السلام علیکم ملګرو، جاوید رحماني ما په یو هندو باندې پټخېله نه روانېږي. دا متل به تاسو ډېر زیات اورېدلی او ډېر زیات ځلو کې به تاسو ویلی وي. نو نن به په دې باندې خبره کوو چې د دې متل شاته بیکګراونډ څه دی، د دې حقیقت څه دی، دا څنګه جوړ شوی دی. ګوره د پښتنو په تاریخ کې داسې ډېرې زیاتې خبرې دي، ډېر زیات متلونه دي چې د هغې موږ ته پته نشته. لکه موږ ویو خو موږ ته د هغې نه خبر نه یو. نو راځئ نن درته د دې پوره حقیقت بیانوم. جنید خان افیشل په دې باندې ویډیو جوړه کړله او د دې پوره حقیقت یې راته ویلی. نو زه یم ګورم، تاسو راسره مو ګورئ چې د دې شاته بیکګراونډ څه دی، د دې حقیقت څه دی، دا متل څنګه جوړ شوی دی پښتو کې. دا ګوره دې نه موږ له خبرېدل پکار دي. نو راځئ دا ویډیو وګورو. لکه ما کته نو ما خوښه شوه، مې تاسو سره شریک کړم، تاسو ته هم پته ولګي چې په یو هندو بټخېله نه روانېږي. د دې بیکګراونډ څه دی، د دې حقیقت څه دی. راځئ دې په مسله. السلام علیکم ملګرو. په یو هندو بټخېله نه ورانېږي جي، دا متل به تاسو اورېدلی وي، خو دې متل شاله حقیقت څه دی، دا متل جوړ څنګه شو. پښتو ژبه کې ډېر داسې متلې دي چې د هغه متلو شاله یو غټه هسټري پرته وي، یو تاریخ پروت وي، زموږ مشرانو بیا هغه متل جوړ کړی وي جي. نن چې زموږ کومه ویډیو ده، په دې ویډیو کې به تاسو له زه د دې متل حقیقت ثابتوم. یو هندو بټخېله نه ورانېږي، د دې متل شاله کومه واقعه پرته ده، څه حقیقت پروت دی، نو به دې ویډیو کې تاسو سره شریک کېږي. نو ویډیو مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شریک کوي، ځکه یو ډېر انټرسټینګ غونډې واقعه ده جي. په 1947 کې چې کله پاکستان آزاد شو، نو 1947 کې د دې ځینې څه هندوان په انډیا ته لاړل او د انډیا کې څه مسلمانان داسې وو چې پاکستان ته راغله. هغه ټایم کې دا فیصله وشوه چې دا چې خپله خوښه ده چې څوک کوم ځای کې اوسېدل غواړي، په انډیا کې اوسېدل غواړي یا په پاکستان کې اوسېدل غواړي. نو په دغه ټایم په بټخېله ملکنډ ایجنسي کې څه کورونه داسې وو، تقریبا 600 پورې کورونه یادېږي چې هغه د هندوان وو. نو دغه ټول هندوان چې کوم د بټخېلې خلک وایي ولوي چې تاسو دا ځای پرېږدئ او انډیا له لاړ شئ. نو هغه ټول هندوان 600 کورونه چې کوم وو، هغه ټول خلک د ریل په ذریعه باندې انډیا له روان شو. خو یو هندو داسې و چې هغه پاتې شو، هغه انډیا له تلل نه غوښتل، دغه پاکستان خو جي. نو هغه هندو چې کوم دی دغه ورځو کې پټ شو، ځان یې چېرته پټ کړو چې ټول هندوان لاړه. نو دا هندو سموده پس راووتو، 600 کورونه والا ټول خلک چې لاړه انډیا له شفټ شو. نو دغه هندو یو هفته دوه پس راووتو، چې خلکو ویل چې لکه د هندو خو پاتې شوی دی، ټولو خلکو رونیو. او هغه ټایم کې چې کوم خان عبدالجبار خان دغه نوم هغه به فیصلې کولې، ټولو رونیو، د هغه حجرې له بوتلو. او خان عبدالجبار خان له وی چې ټول هندوان لاړه، خو د هندو چې کوم دی په غلا باندې دلته پاتې شوی دی او د انډیا له تلل نه غواړي. نو دغه ټایم د خان عبدالجبار خان د خولې نه دا خبره ووته چې په یو هندو باندې بټخېله نه ورانېږي، دی به هم دلته کیوي او کله چای ته راځي دی ما سره حجره کې اوسېږي، په یو هندو باندې بټخېله نه ورانېږي. نو دغه ټایم نه دا متل چې کوم دی دا په پښتنو کې ډېر زیات خور شو. اوس هم ډېر زیات خلک وایي په داسې موقع باندې وایي چې چېرته یو کس ایکسټرا راشي، چې کله ډېر ملګري چېرته